د منوریدونکو وخت هم په خیر نن په دې خبرونه کې د پښتون ژغورنې کې یا د پښتون ژغورنې غورځنګ کې د پښتنو میرمنو په وانډه باندې د پروګرام د میلمنو سره خبرې کوو. د تاریخ په اوږدو کې د سیاست په ډګر کې پښتنې پیغلې او ښځې څنګه رول لوبولی دی. همداشان د پروګرام په دویمه برخه کې په افغانستان کې د افغان میرمنو د رواني روغتیا په موضوع باندې د پروګرام په دویمه برخه کې د ارواپوه شرف الدین عظیمی صاحب سره خبرې کوم. زه ګالیارانه نورستانه یم. د امریکا غږ د اتصال خبرونه ده. پروګرام په څو لنډو خبرونو پیلوم. تمه ده چې د خیبر درې په ریګي للمسیمه کې د پښتنو د قومي جرګې شاوخوا اتیا کمیټې نن یک شنبه خپلې پریکړې د ورځې تر اخره اعلان کړي. په دغو کمیټو کې شپېته د زیلو یا ولسوالیو استازبلي کوي او پاتې د اتحادیو او ټولنو په استازیتوب په بحثونو کې برخه اخیستې ده. د پښتنو قومي جرګه د اکتوبر په 12مه پیل شوه. ټاکل شوې وه چې دا جرګه د جمعې په ورځ رسمن پیل شي، خو د تخنیکي ستونزو له امله او ریګي للمې ته د یو شمېر برخوالو د نه رسېدو له امله دا جرګه یوه ورځ وروسته پیل شوه. تیروانی د پاکستان امنیتی ځواکونو څو ځله د جرګې پر بنډال برید وکړ. خیمې وروسازولې او وسایل یې ورمات کړل. د شنبې په ورځ سهار د خیبر پښتونخوا اعلی وزیر علي امین کندافور د جرګې ځای ته ورغی او د جرګې ملاتړ یې وکړ. پرون د جرګې پر مهال کومه امنیتي پېښه رامنځته نه شوه او د پښتون ژغورنې د غورځنګ غړیو د جرګې د امنیت او تنظیم چارې مخته وړي. د دې جرګې په اړه د افغانستان یو شمېر پخوانیو سیاستوالو او چارواکو هم نظر څرګند کړی دی. د پاکستان پلازمېنې اسلام آباد ته سره له ننه د شانګهای د همکاریو د سازمان د غړیو سفر پیل شوی چې ټاکل شوې ده د سه شنبې په ورځ د دې سازمان دوه ورځنۍ سرمشریزه پیل شي. دې غونډې ته په کابل کې د واکمنو طالبانو پلاوی نه دی ورغوښتل شوی، خو د غړیو هیوادونو تر څنګ منګولیا ته چې د دې سازمان څارونکي ده بلنه ورکړ شوې او له ترکمنستان څخه د ځانګړي استازي په توګه د ګډون غوښتنه شوې ده. د پاکستان اکسپرس ټریبیون رسپانې د ډیپلوماتیکو سرچینو په وینا راپور ورکړی چې طالبانو ته د دې لپاره بلنه نه ده ورکړل شوې چې د شانګهای د همکاریو سازمان سرمشریزي دغه هیواد ته بلنه نه وه لیږلې. او د افغانستان د بیا رغونې لپاره د متحده ایالاتو د سرمفتش دفتر یا سیګار په خپل نوي راپور کې ویلي دي چې طالبانو د افغانستان بانک او دغه هیواد د بانکي سیستم د وضعیت د ښه کېدو لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت څخه د تخنیکي مرستې غوښتنه کړې ده. سیګار د افغانستان د بانکي سیستم د وضعیت په اړه د روان 2023 کال د تیرې ربع په راپور کې ویلي چې د نړیوال بانکي سیستم سره د افغانستان د بانکونو د اړیکو د پریکون له امله خلکو د پیسو د انتقال لپاره د حوالې سیستم ته مخه کړې او د دې لوی لاملونه یې پر افغانستان باندې د طالبانو د بیا واکمنېدو رئیسې د دغه هیواد بانکي سیستم لا هم تر ډېر فشار لاندې دی ښودل شوي دي. شتمنیو او امانتونو کې کموالی د نړیوال بانکي سیستم له لارې د پیسو ترلاسه کولو په برخه کې ګواښونه او د طالبانو لخوا د مالي سیستم د لا اسلامي کولو هڅې د نړیوال بانک دی. قدم لیدونکو د ژمنې سره سم سم راځو د پروګرام په دې برخه کې د ملمنو سره مونږ په پی ټی ایم یا د پی ټی ایم د غورځنګ د میرمنو په هلو ځلو او مبارزو باندې خبرې کوو. پښتنو میرمنو د تاریخ په هر پړاو کې خپله ملي دنده ادا کړې ده. دا که د پیر روحانه له مور امینې د خوشحال خان خټک له لور حلیمې د سلطان ملخي توخي لور د میرویس خان هوتک له مور نازو انا د افغان امپراتوري بنسټ ایښودونکی لوی احمدشاه بابا مور زرغونی انا د غښتلې عزتمنده مدبره وطن دوسته ښځه میرمن عینو د افغانستان د تاریخ مشهوره اتل انجلی ملالې میوندۍ د وزیر اکبر خان مور میرمن خجو او که د ملکې سرایا او نورو میرمنو او خویندو په هلو ځلو کې د تاریخ په اوږدو کې که وکتل شي میرمنې تل خپل ملي اصالت ادا کړی. دا دی په خیبر جرګه کې د ښځو ګډون یو ځل بیا دا په ډاګه کړه چې میرمنې د نارینه وو کم نه دي. په پی ټی ایم کې د ښځو ګډون نه یوازې د غورځنګ پیاوړی کوي، بلکې په هره ټولنه کې د عدالت حقونو او سیاسي ګډون په اړه بحثونه کې د ښځو غږ شاملولو اړتیا هم په ګوته کوي.
پښتني ښځې په افغانستان او پاکستان دواړو کې سیاسي واک او نفوذ ته د رسیدو په لار کې له کومو خنډونو سره مخ دي، او دا ننګونې څنګه حل کیدی شي؟ دا او د پښتنو ژغورنې په روان غورځنګ کې د پیغلو او ښځو په ونډه د پروګرام د دوه قدرمنو میلمنو سره خبرې کوم چې دا شپه د سکایپ له لارې په خبرونه کې راسره مل دي. د ښځو د حقونو فعال ازر کملیار او همداشان د پښتنو ژغورنې غورځنګ مخکښ غړی سید عالم محسود صاحب چې دواړو ته په خبرونه کې ښه راغلاست وایم. پروګرام ته په خیر راغلاست. ډیره مننه کوم چې زموږ بلنه منلې ده. لومړۍ پوښتنه به د محسود صاحب نه مطرح کړم. محسود صاحب، په پی ټی ایم کې که څه هم د پښتنو پیغلو شمیر تر زلمیانو کم دي، خو که په خواله رسنیو کې په همدې څو کلونو کې د دغو پیغلو یا د ښځو فعالیتونه وګورو، یعنی دا ویلی شو چې له زلمیانو د دوی کار ډیر دی. پښتنه مې داسې کوله چې د پښتنو ژغورنې یا په دې غونډه کې چې اوس روانه ده، تاسو په داسې یو مرد سالاره یا په ټولنه کې چې هلته ډېر نارینه واک لري، د دغو میرمنو ګډون د خیبر په جرګه کې تاسو دې ته په کوم نظر ګوري؟ د ټول ناول خو ستاسو مننه، بیا خصوصي توګه باندې چې کم تاریخي پس منظر تاسو پیش کو، د میرویس نیکه، د احمدشاه بابا، د پیرو خان او د خوشحال خان په تحریکونو کې د ښځو کردار د هغې یو جهان مننه. پی ټی ایم خو د مظلومو، مجبورو، بې درکه شوو، قتل شوو پښتنو یو تنظیم دی، او چې په کم نسل کوی وژنه ته مخ وي، هغه باندې تراګري وتپلی شي، د هغه وسایل لوټ شي، د هغه تجار تباه شي، تعلیم تباه شي، نو په هغه کام کې د ټولو نه زیات زوریږي. سو کام خو ټول زوریږي، خو د ټولو نه زیات چې کم زوریږي، نو هغه ولنریبل، هغه مور ده، هغه خور ده، هغه لور ده، هغه وړوکی ماشوم دی، او هغه سپینګیری بوډاګان دي، مشران دي. نو د دغ زخمی پښتون کام زنانه په پی ټی ایم کې د اول ورځ نه مرستم کړی ده، ځکه چې د دوی بچی ورکتی، د دوی رور ورکتی، د دوی پلار ورکتی، د دوی جړه زمونږ د جړه نه زیاته سر لري. بیا په دې جرګه کې چې کم تاسو ذکر وکړو، نو زمونږ جرګه به د وخت سره سره ضرور جدید کیږي، دا به ډیټا بیس کیږي، او په دې کې به د خور، لور، مور برخه وي، ونډه به وي. چې دا نه وي، مثلا که زما مور خو زما د پلار نه، یعنی مونږ مور اوچته ګڼو، خو که خور زما د رور برابر نشي، زما لور زما د زوی برابر نشي، نو زه د یو کام په حیثیت سره د نورو کامو سیال کېدی نه شم. نو ځکه په دې جرګه کې د زنانو دا شرکت، د خویندو میندو لوڼو دا شرکت، دا یو ډېر ښکلی د جرګې جدت دی. دا ښه خبره ده، د دې حوصله افزایي په کار ده. او یو بل شی چې په دې زنانو کې ما لیدلی دی، یعنی زموږ ځوانان هم ډېر سپېڅلی دریځ لري، سپینې خبرې کوي، خو زموږ د خویندې مندې لوڼې د هغوی نه هم سپینې کوي. دا نیغه خبره کې تاسو د ارمی پبلس کول د شهدا والا خويند مندلونه اوریدلې به څنګه سپینه کی؟ هغه چې هډ کور کمانډر هدایت ورته ویلی، او هغه زنانه چې ورته ویلی چې ماته حکومت وي چې بل بچی راوړه، هغه تر اوسه پورې خلک نه جوړي. مننه کوم محسود صاحب. لکه څنګه چې تاسو ویلې چې په دې جرګه کې د میرمنو ګډون، لکه څنګه چې د تاریخ په اوږدو کې د میرمنو کړنې په زرینو کرښو لیکل شوي دي، دا به هم ولیکل شي په تاریخ کې، به دا به پاتې شي. میرمن زر کملیار، زه غواړم چې تاسو نه پوښتنه، بله پوښتنه داسې مطرح کوم چې په دې جرګه کې البته د ښځو ګډون نه یوازې دا غورځنګ یا د پی ټی ایم غورځنګ پیاوړی کوي، بلکې په هر ټولنه کې د عدالت، حقونو او سیاسي شمولیت په اړه بحثونه کې د ښځو د غږ اړتیا هم په ګوته کوي. په تیرو کلونو کې په افغانستان او پاکستان کې د سیاسي خوځښتونو په جوړولو کې د پښتنو ښځو کلیدي ونډه څه ده ستاسو په نظر؟
لمريت غرم چې تاسو ته ستاسو قدرمن میلمه ډاکټر صاحب مسعود ته ستاسو تخنیکی همکارانو ته او ستاسو درنو لیدونکو او اوریدونکو ته خپل سلامونه او درناوی وړاندې کوم. دا طبیعي خبره ده، ښځه د ټولنې نیمه برخه ده، پرته له ښځې ټولنه نیمګړې ده. موږ د پښتون ژغورنې غورځنګ له پیل نه ولیدل چې خویندې لکه سنا ایچاس او وړانګه لوڼې د دوی د سره په هره غونډه کې ولاړې وې، او د سره له دې چې دوی ته ډېر تهدیدونه هم وشول، اما بیا هم دوی د دغې مبارزې نه شاته نه شولې. سنا ایچاس حتی خپل کار هم له لاسه ورکړ، مګر خپلې مبارزې ته یې دوام ورکړ. دغه راز د پښتونخوا کې ښځو د پخوانه هم په سیاست کې رول لوبولی دی. موږ کولی شو چې د خان عبدالولي خان میرمن نسیم ولي یاده کړو چې هغه په سیاست کې فعال رول درلود، حتی د خپل مارک تر ورځې پورې هم په سیاست کې شاته شوې نه وه. نو موږ د په هر غورځنګ کې یا د ټولنې په هره برخه کې، هغه سیاسي ده که هغه اقتصادي ده که هغه ټولنیزه برخه ده، پرته له ښځې او د ښځې رول رول او غږ نه به هره غونډه هره ټولنه نیمګړې وي. نو د دې دپاره زه فکر کوم چې لکه څنګه چې تا مخکې یادونه وکړله، د هر ستر امپراتور شاته او یا هر موفق یا کامیاب یا بریالي سیاستمدار شاته یوه قوي میرمن ده، او دا اصل ده، او د دې نه څوک هم نشي کولای. بله، میرمن مليار، په جرګه کې میرمن د بشري حقوقو، عدالت او مساوات لپاره غږ پورته کړی، تاسو پیږئ لدی وړاندې هم دوی ورته کار کړی، دوی د هغو ننګونو په اړه پوهاوی پورته کوي چې ټولنه ورسره کاغه د نن په افغانستان کې ده، کده پښتنو په سیمو کې په پاکستان کې ده. په ځانګړي توګه ښځې چې ډېری وختونه د تاوتریخوالي او تبعیض سره مخ دي، دوی د دې غږ همیشه پورته کړی. پښتنې ښځې په افغانستان او پاکستان کې سیاسي واک او نفوذ ته د رسیدلو لپاره یا په دې لاره کې له کومو خنډونو سره بیا دوی مخ دي، او دا ننګونې څنګه حل کېدای شي؟ او په خوشحالي سره دا نه یوازې چې په افغانستان کې په بره او لره پښتونخوا کې دا ستونزه د ښځو سره وجود لري، بلکې که موږ ټولې نړۍ ته پام وکړو، اصلا یوه نارینه سالاره ټولنه وجود لري. موږ او تاسې امریکا چې پرمختلل ډېر پرمختللی هیواد دی، وینې چې تر اوسه پورې یوه ښځه موافقه شوې نه ده چې هلته جمهور رئیس شي. سره له دې چې کلینتن ډېرې رایې هم وګټلې، اما بیا هم رایې ته کتنه ونه شوله او چا جمهور رئیس نه کړله. دا هغه ستونزې دي چې په مجموعي شکل باندې د انسانانو د پیدایښت نه پرته له هغه وخته چې د مادر سالاري وخت و، نور ټول وخت نارینه وو حاکمیت درلوده. البته په ټول احترام ډېرو نارینه وو ته چې ښځو ته احترام لري او مایندې دي او خویندې دي، اما دغه اجتماعي حالات دغه د دوی د فزیکي قدرت دوی ته دغه موقع ورکړی ده چې په ټولنیز ژوند کې دوی د فعال رول ولري او ښځې د یوې خواته کې وحاضر کړي په اصطلاح. اما زه غواړم یو ټکی یادونه وکړم چې دغه ګډون د خویندو په دې په دې جرګه کې هغه روایتونه دروغ ثابت کړل کوم چې عمران خان ادعا کړې وه چې د ښځو باندې تعلیم نه کول یا د ښځو ته په ټولنیز او سیاسي ژوند کې برخه نه ورکول دا د پښتنو د کلتور یوه برخه ده. او یاده چې د پاکستان دایمي استازي په ملګرو ملتو کې دا غلطه ادعا کړې وه چې پښتنې ښځې دا د پښتنو کلتور دی چې ښځو ته په ټولنیز سیاسي او اقتصادي ژوند کې برخه نه ورکوي او تعلیم پې باندې نه کوي. دا هغه د دغو قهرمانو اتلو خویندو ګډون په دغه جرګه کې دغه ټول دروغ ثابت کړه، او وی خو چې پښتون د قرنونو له دې په دې خواته لوړ کلتور خاوند دي، لکه څنګه چې تاسو ذکر وکړ، نازو انا، زرغونه انا، حلیمه، ملک سرایا او اتاله ملاله د میوند جګړې ګټون کې. نو دا روایتونه ټول غلط دي، او د دې جرګې په دغه سره هم راست او خلل چې دا هم غلط ثابت کړ. بله، ډیره مننه کوم غلی مليار. محسوس سی په پی ټی ایم کې د خوځو ګډون د غورزنګ په ټولیزو اهدافو او ستراتیژیو څه اغیزه کړی؟ دغه ډیر زیات مثبت او ډیر وسیول نظر په خصوصي توګه باندې چې کله زه به صرف یو مثال درکوم چې په میران شاه کې زمونږ ولنې جلسه وا، نو په هغه کې د سټیج نه زموږ خلکو وی چې نه زنه نه د تکرنکی دوه زنه نه وسل
موږ وینا کوي به عثمان کاکړ شهیدم ور سره هغه کوي ولی ولاند طالب ناس طالبان ناس موږ طالبانو د وجنه به موږ خپل خور لور ته د موکر ورکو موږ یې کوو به اوس هغه یو وینا چې وشوله حسن اعجاز وا سنه اعجاز هغه تقریر چې موږ په خبر ته رسیدلو یو ملیون خلکو کتلو بله ولی زکه چې د میران شاه په غخړ غرونو او قبایلوي سماج او د طالب او د مولا په هغه جبر کې د زنانا چغار چې کوم اثر اولو درلودو داسې زمونږ د ټولو نو بله بیا په دې کې د زنانا چې کله په پی ټی ایم کې د زنانا اواز شامل شو دغه د وجنه د دومره خور شو چې زمنګ په خلاف یو وخت کې پاکستان تحفظ مومنت شروع شو کته ست یاد وی چې موږ په خبر کې جلسه کوله پاکستان تحفظ مومنت التم د زمنګ خلاف کوله په ډی خان کې په سواد کې اوس په هغه کې بیا پته ولګیدل چې دا کله واپس تری یو یعنی د پاکستان تحفظ مومنت والا چې واپس تری دي خور مور ډور ورته ویل چې دا به غلطه کار وکړي درې دې مظلوم اواز خلاف ولی ودریږي یعنی د خور لور دومره زور دی د پی ټی ایم د وجه نه دا دومره زور پیدا شو چې زمونږ مخالف هم الته هم خور لرله هغه هم مور لرله او هغه ما ودر نو د دین بیا مجموعی طور باندې د زمونږ د خور مور لور د فریاد چې کم دی دته یو حوصله ملو شو دته یو طاقت ملو شو بله. او اوس که په جرګه کې څوک منه کیم زمو خور لور مور نشي منه کولی بله بله محسود صاحب د دې لپاره چې د دې بس ورستوي شی بو ته رانګ دي شی ویو بل غوښتنه داسې مطرح کوم چې د دې غورزنګ اصلي غوښتنه څه دی په دې جرګه کې د دوی غوښتنه څه دی او څومره تاسو هیله من یاست د دې جرګې پایلوت د جرګي غوښتنه خوجي په دې کې پښتانه په پاکستان کې نسل وژنه ته مخ دي د نسل وژنه په دې ډراما کې فوجي اپریشنونو په دې ډراما کې د طالب جوړولو په دې ډراما کې زمونږ تعلیم زمونږ تجارت تباه کړی دي بیا په هغه کې زمونږ وسایل لوټ کړی دي یعنی لوبه ټوله دغه ده نو پښتنه هم د دې نه بیا راتلیږي اوس په دغه کې چې کم ډیټم پېښ شوی دا هغه د خیز مونږ وسایل څنګه بل شوی دي نو تمه مت دادا چې ګوچې زدا منما چې د قانونو تحریک په ټوپونو نه کیږي bale دا په ګراف کې داسې ورټیکلی نه برانه سي دا د پوړې په شان یا سپایرل شکل کې سي bale په دې جرګه کې امید لرم چې دا به د تیرو جرګو په شان صرف اعلامیه نه وي او دا به داسې هم نه چې غنی دی به وایي چې بس دا دې مونږ لرو بر یو کړل bale من نه کوم څه څه نو د دې په منځ کې به دا به امید لرم چې دا به پریکړه وکړي او پریکړه کې به ریاست ته وایي چې دا زمونږ پریکړه دي ته مننه کنه مانی کنه مانی زمونږ دا د تګلار bale ډیره مننه کوم مینمن مليار ته بس تاسو راټول کې دا ډول جرګې د تاریخ په اوږدو کې د پښتنو برخلیک څنګه بدل کړي او دا جرګه به څه بدل کړي امید تا ده چې د کمیستونځي چې په زمنګ پر ټولو نه کال پته موږ اوس په خپل ټولو نه خبرې کوو دا د ستونځي د خزه په نړیوالې دي په خپل ټولو نه کې امید ده چې ورونه هغه موږ تاسو دا تجربه هم کړی دا چې هغه ورونه چې درس ولای دي تحصیل کړی دي هغه لونه او خويندې د ټولو نه د سیاسي او اقتصادي ټولو نه ژوند فعال برخه ګرځي د لیدي اما هغه چې خپل بي سواد دي یا درس او تعلیم کم کړی دا هغه د ستونزې لري نو په ځو فکر کوم چې په زمونږ او تاسو په ټولو نه کې دا خويندې نه دي په اصل کې چې ستونزې لري دا ورونه دي چې ستونزې لري او هیله ده چې دا ورونه په د ذهنیت پر روښانه ولو کې کار وشي او د دغه جرګو نه هم دغه توصيه وشي د نارینه او یا ورونو ذهنیت روښانه شي د تعلیم کې تر څو د خويندو حقونه هم
پرسمیت پیژنی ورته احترام قائل شي. ډیره ډیره مننه کوم د خوځو د حقوقو فعال زر کملیار او د پښتون ژغورنې غورزنګ مخکخ غړی سید عالم مسعود صاحب، تاسو د ارزونې او د وخت څخه نړۍ مننه کوم. کور مو ودان، په خیر اوسئ. جهان مننه، جهان مننه، کور ودان، سلامت. ستاسنه هم مننه کوم چې تر اوسه پورې د اتصال د پروګرام سره یاست. د ملګرو ملتونو د کډوالو عالي کمیشنرۍ په افغانستان کې د افغانانو په ځانګړي ډول د ښځو او نجونو ترمنځ د روحي فشارونو د زیاتېدو خبر ورکړی او ویلي دي چې په اوس مهال په دغه هیواد کې له هرو 15 تنو یو د روحي ناروغۍ څخه کړېږي. په دې هکله راپور لرو. د راپور نه وروسته د یو ارواپوه سره ورباندې خبرې کوم. د ملګرو ملتونو عالی کمیشنری ویلي چې په افغانستان کې د اقتصادي ستونزو سربیره د طالبان لخوا پر خلکو لګیدلي محدودیتونه په ځانګړي ډول د امر بالمعروف او نهی عن المنکر د قانون د نافذېدو وروسته د ښځو او نجونو ترمنځ د روحي ستونزو د زیاتېدو سره مرسته کړې ده. دغه کمیشنری ویلي د طالبان د مشر ملا هیبت الله اخوندزاده لخوا د دغه قانون توشیه وروسته اوس مهال ډېرې ښځې او نجونې د عصبانیت، خپګان او ناهیلیتوب احساس کوي. په دې تیرو درې کلونو کې د ښځو سیستماتیک بندیزونه ښځې په خپلو کورونو کې مسور کړي او دا وضعیت د دوی پر ذهني او روحي حالت ډېر یو ژور اغیز کړی ده. د زده کړو او کار محرومیت د ښځو لپاره نه یوازې اقتصادي ستونزې رامخته کوي، بلکې د غید ذهني فشار او رواني ستونزې سره مخامخ کوي. په ورته وخت کې د افغان میرمنو نجونو او بشري حقوقو لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي رینا میری د اکسپرت ټولنیز شبکه کې لیکلي چې په افغانستان کې طالبان لخوا د لګیدلو محدودیتونو له امله افغان میرمنې او نجونې د روحي سلامتیا په برخه کې د یو ناورین سره مخ دي. د روحي سلامتیا نړیوالې ورځې ته په درناوي هم مهاله غواړم د روحي سلامتیا ویجاړونکو بحران ته پام چې د طالبانو د افراطي سیاستونو له امله د افغانانو په ځانګړي ډول د ښځو او نجونو روغتیا ګواښوي راواړوم. ډاکټران وایي چې په روحي ناروغیو د اخته کېدو لوی لامل ټولنیز شرایط دي. اول اونده خوب شرایط اجتماعي است او اقتصادي است، نابسامانی های اقتصادی، اجتماعی، سیاسی، فرهنگی و نبود برنامه و پروگرامه های مفید سالم، نداشتن تفریگاه، نداشتن مسئولیت غذایی، نداشتن مثلا امنیت، این مطالب دست به دست هم میتو و جنگ ها متاسفانه و خوشبختانه برتون بگویم که کم جنگ ها فروکش کرده فضل خدا. د عام روغتیا د برخې متخصصین وایي چې روحي ناروغي یو جدي مسله ده او باید ورته پاملرنه وشي. هر کال د 300 میل نشاخوا خلک د اضطراب په رواني ناروغي اخته کیږي. همداراز 280 میل نه خلک په ژور خفقان یا ډپریشن اخته کیږي. متاسفانه په نړۍ کې د اولکه شاوخوا خلک د رواني ناروغي له کبله ځان وژنه کوي. د ملګرو ملتونو د ماشومان د ملاتړ ادارې یا یونیسف د افغان ماشومان ترمنځ د روحي ستونزو په زیاتېدو اندېښنه ښودلې او ویلي دي چې نږدې 40% افغان ماشومان د روحي ستونزو سره مخ دي. دغه سازمان د تیر 2023 کال د جولای د میاشتې په یو راپور کې ویلي چې د 12 کلونو ماشومانو 40% ژور خفګان تجربه کوي چې په اوسط ډول د نورو هیوادونو پرتله 10% زیاتوالی ښایي. په دې راپور کې ویل شوی چې 15% نور ماشومان د خفګان د سون څخه کړیږي. د افغان میرمنو د رواني روغتیا موضوع تر ازو د طالبانو په واکمنۍ کې په سختو د محدودیتونو البته او د بندیزونو له کبله په ټول هیواد کې میرمنې د بیلابېلې رواني ستونزو سره دوی مخ شوې دي. د پروګرام د ملما سره د دې ستونزو د مخنیوي په اړه خبرې کوو او دا چې میرمنې څنګه کولای شي چې خپل روغتیا وساتي. په پروګرام کې را سره د ارواپوهنې د برخې متخصص شرف الدین عظیمی صاحب ملای چې ورته خراغلاس وایم. عظیمی صاحب سلامونه، تاسو ته پروګرام ته په خیر راغلاست. ډیره مننه کوم چې موږ ته وخت راکړو. لومړی پوښتنه به داسې پیل کوم، تاسو اوس په راپور کې ولیدل چې د افغانستان یا زموږ په ټولنه کې میرمنې د کومو عواملو له کبله روحي ستونزو سره دوی مخامخ دي. خو زما پوښتنه به دا وي چې دغه میرمنې د دغو رواني ستونزو د مخنیوي لپاره څه باید وکړي، ستاسو مشورې به دوی ته څه وي؟
مننه زم خپل سلامونه ونی کې لیوړاندې کوم اما ډول چې استاوس پراپور کې هم اشاره ورته وسوله لبد مرغه استراب جوړ خپګان پی ټی اس ډی کورنی تاوتریخوالی د خدماتو یا د مرستو نشتون د واده مسله سټرسونه او په شکل د اشکالو تبعیض هغه څه دي چې ضروریږي تر څه دغه اشاره مې ور غوښتل ورته وکم اما دا چې حل لار څه ده زه فکر کوم چې لومړی مورد چې په دې برخه کې موږ سره کومک کوی سي هغه د عامه پوهاوي رامنځته کول دي په افغانستان کې تر اوسه پورې هم له بده مرغه د اروایي روغتیا په اړوند هغه پوهاوی یا هغه په اصطلاح منطق یا وضعیت چې باید له ذهني اړخه د کورنیو یا خپله د اروایي ناروغیو په اروایي ناروغیو د اخته کسانو په ذهن کې را جوړ سي هغه ذهنیت چې دوی باید مشوره واخلي دوی باید تداوي سي دوی باید خپله ستونزه ورسي او خپل ارواپو سره شریکي کې دا ذهنیت له بده مرغه تر اوسه پورې هم په بده سترګو ورته ګوري خلک او دغه عامه پوهاوی تر اوسه پورې هم نسته زه فکر کوم دا مورد ډېر کومک کوی سي په دویم قدم کې د عامه ښه دا پوهاوی به رامنځته سي خلک به په دې پوه سي چې موږ ستونزه لرو هغه خدمات هغه چوپړ هغه امکانات چې باید په لورو پرتو سیمو کې افغانو ښځو یا نجونو یا په ټوله کې نورو عامو وګړو ته هم باید چمتو سي هغه پوهاوی نسته مثلا تاسو تصور وکړئ ما ته له نورستان یو مراجعه راځي کابل ته مثلا له خوست راځي او څوک کابل ته تاسو فکر وکړئ 15 ساعته د نورستان مزل وي څلور ساعته د کونړ وي درې څلور ساعته د جلال آباد وي بالاخره ماته ځان وروسته له 1200 ساعتو را رسي یا همداسې د خوست 15 ساعته شپږ ساعته مزل تاسو فکر وکړئ که دغه امکانات یا دغه چوپړ یا دغه خدمات هلته په نورستان کې هلته په خوست کې وای یا په شمالي ولایتونو کې وای څومره به ښه وه د خدماتو د دسترسي شتون او په عین حال کې کورني تاوتریخوالیو سره د مبارزې مسله همچنان یو مسله ده زه فکر کوم چې باید پام وکړو با بالکل اوس تاسو د پوهاوي خبره وکړه عظیمي صاحب چې کله چې پوهاوی نوي د رواني ناروغیو په هکله طبي ده چې تقاضا هم ورته نشته او متخصصین هم به ورته نه د دې لپاره چې تقاضا ورته نشته چې دا په خپله یوه ستونزه ده زما بله پوښتنه داسې به مطرح کړم عظیمي صاحب چې افغان میرمنې رواني روغتیا پاملرنو ته د لاسرسي په برخه کې دوی له کومو مشخصو ننګونو سره مخ دي او ارواپوهان څنګه کولی شي چې د دغو ستونزو په مخنیوي کې همکاري وکړي دوی په کورنۍ اړخه په ستونزه اخته دي د ټولنې د فرهنګ او کلتور له اړخه په ستونزه اخته دي که دوی واقعا هم وغواړي چې لاړ سي په اصلاح دوی وی کې د اقتصادي اړخ خلصون سره مخامخ دي هغه پوهاوی یا هغه درک یا هغه مرسته چې موږ له لوستې ښځې سره کوی سو د درملنې په خونه کې هغه موږ له نالوستې ښځې سره په شکل نشو کولای نالوستې ښځې سره موږ ډیر په تکلیف په اصلاح دوی مطالعه نسی کوي دوی مهالویش ځان ته نسی جوړولای دوی هغه ځینی تیروتنې چې موږ ورته تشریح کوو یا توضیح کوو هغه نسی درک کولای منفي افکار نه پیژني دا یو ډول ستونزې دي چې زه فکر کوم چې کدویا تاوم غواړي چې درملنه واخلي یا خدمات ترلاسه کړي بیا هم مونږه او دوی دواړه په یو ډول په ننګونو کې راګیر کیږو نور پوښتنې ما سره په دې برخه کې بیخي ډېرې وې عظیمي صاحب چې باید مطرح شوی وای ځکه چې په افغانستان کې واقعا کله چې سړی بهر راځي د افغانستان بیا پوهېږي چې دغه سټرسونه او دغه فشارونه څنګه روحي یا رواني روغتیا اغېزمن کولی شي خو په افغانستان کې له بده مرغه دغه پوهاوی نشته خو وخت نه لرم چې دې بحث ته ډېر ادامه ورکوم انشاءالله په نورو بحثونو کې به تاسو ته حتما زحمت درکړو ډېره مننه کوم ارواپو شرف الدین عظیمي صاحب کور ودان سلامت په خیر وسه خیر وسه خدا قدر من لیدونکو په همدې ځای دا خبرونه هم پای ته رسیږي ستاسو له ملتیا څخه هم نړۍ مننه کوم تر بیا مو په پاک الله سپارم خیر چاره ولرئ